بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ دا وایو کنه چې یو ډیزیز دی، یو انفیکچوس ډیزیز دی، یو کمیونیکیبل ډیزیز دی، کوم چې ټرانسفر کیږي دا څنګه ټرانسفر کیږي. هاو ډو ډیزیزز سپریډ، دا څنګه چې کوم دی سپریډ کیږي، دا څنګه خورېږي، دا به مونږ وایو. نو ډاینامیکس چې کوم ډاینامیکس اف ډیزیز ټرانسفرمیشن چې دا ډیزیز څنګه ټرانسفر کیږي دا به وایو. دې دپاره مونږ وایو چین اپ انفیکشن. چې دا انفیکشن چې سپریډ کیږي که نه، نو په دې کې داسې کم فیکټرز دي چې هغه انوالو دي، هغه دا انفیکشن ټرانسفر کوي. نو دې ټاپک کې به مونږ نن دا خبرې کوو. نیکسټ مونږ سره چې کوم ټاپک دی که نه، په هغې کې دی چین اپ انفیکشن. مختلف قسمه پراسس داسې کیږي که نه، لکه یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر شي دا انفیکشن، بیا یو ځای نه بل ځای ته، بل ځای نه بل ځای ته، دغه شان یو چین یې جوړ کړی. دې ټول پراسس، دې ټول ایونټس ته په شریکه مونږ وایي چین اپ انفیکشن. اوس دا ټرانسمیشن څنګه کېږي؟ ټرانسمیشن از ا پراسس in which several events happens after the other in the form of chain په فارم کې دغه شان کیږي. صحیح شو. او دې ټول ته موږ څه وایو؟ چین اپ انفیکشن ته وایو. hence this process is known as a chain of infection یا chain of transformation. لکه څنګه ګورئ، اول چې کوم دی ریزروایر چې کوم دی ته به هر هغه سیز ته ریزروایر وی په کوم ځای کې چې انفیکچوس ایجنټ اوسیږي نارملی، هغه ځای کې گروت کوي، هغه ځای کې چې کوم دی ښکلي چې کوم دی ناستي، هغه ځای ته به ته ریزروایر وي. اوس دا اوس ټرانسفر کېږي د دې ځای نه څنګه؟ نو هغې دپاره ټرانسفرمیشن دپاره یا خو چې کوم دی ډایرکټ کنټیکټ چا سره چې ډایرکټ ولګي په کنټیکټ کې راشي هغه ټرانسفر کېږي، یا ډراپلیټ په ذریعه ټرانسفر کېږي، یا ویکټر یا ویکل، یا چې کوم دی دغه شان هوا په ذریعه ټرانسفر کېږي. مختلف قسمه طریقې کېدای شي. موډ اف ټرانسمیشن، نو اول پکې ریزروایر راغلی، بیا پکې موډ اف ټرانسمیشن. اوس چې کوم دی دا چې کله ټرانسفر کېږي دا به یو هوسټ ته راځي. هوسټ مطلب که نه یو چې کوم ځای کې دا ډیزیز به لګوي، چې په کوم ځای کې به ډیزیز لګوي د هغې ته مونږ وایو سسپټیبل هوسټ ورته وایو. صحیح شو. نو سسپټیبل هوسټ ته به راځي. نو دې څیزونه یو چین جوړ کړی، دې چین ته مونږ وایو چین اپ انفیکشن وایو، چې دا ډیزیز به څنګه ټرانسفر کېږي. نو دا د چین اپ انفیکشن په ذریعه چې کوم څه کېږي ټرانسفر کېږي او سپریډ کېږي. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی چین اپ انفیکشن کې ورکړي دي چې چین اپ 6 فیکټر انوالو ان چین اپ، 6 فیکټرز پکې انوالو دي. لکه کوم دی ګورئ، اول انفیکچوس ایجنټ دی، لکه بیکټیریا، وایرس، پنجای دي. څه شو؟ دا راشي چېرته؟ دا کوم ځای کې موجود دی؟ ریزروایر کې موجود دی. ریزروایر مطلب چې دا نارملی کوم ځای کې دا انفیکچوس ایجنټ موجود دی، کوم ځای کې گروت کوي که نه، نو هغه ځای ته موږ ریزروایر وایو. دا اوس هر څه کېدای شي، دا انیمل هم کېدای شي، دا هیومن هم کېدای شي، دا یو نان لیوینګ آبجیکټ هم کېدای شي. صحیح شو. اوس د دې ځای نه چې دا اوزي که نه، نو موږ ورته وایو چې پورټل اپ ایګزسټ. صحیح شو. په کوم ځای باندې چې اوزي نو پورټل اپ ایګزسټ شو. صحیح شو. او بیا چې کوم دی که نه دا راځي که نه موډ اپ، نو اوس به دا چې کله اوزي نو دا به خامخا ځان له یو طریقه ګوري چې زه به څنګه ټرانسفر کېږم. نو چې کله دا ټرانسفر شي، نو دا چې کله یو هوسټ د دننه کېږي، نو هغې دپاره د انټري دپاره هم ځای پکار وي، نو هغې د پورټل اپ انټري وایي. صحیح شو. بیا د سسپټیبل هوسټ او هغې ته رادننه چې دلته ډیزیز کاز کړي، نو دې دغه شان چې کوم دی دا ټرانسفر کېږي. نو دا چې کوم دی 6 فیکټرز دي، دا به یاد ساتي. انفیکچوس ایجنټ، ریزروایر به یاد ساتي، route of exit, mode of transmission, route of entry and susceptible host. دا به یاد ساتي. صحیح شو. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه انفیکټیو ایجنټ دی. اوس به دغه مونږ وایو چې دا یو فیکټر به مونږ وایو. انفیکټیو ایجنټ چې کوم دی دا سمپل مونږ ته پته، هغه ارګانیزم کوم چې انفیکشن کاز کوي، نو په هغې کې سره راځي وایرس راځي، بیکټیریا راځي، فنګس راځي، پیراسایټ راځي. صحیح شو. دوی انفیکشن او ډیزیز کاز کوي، دی دا انفیکچوس ایجنټ وي. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی ریزروایر دی. نو ریزروایر ما تاسو ته وویل هر هغه څیز په کوم ځای کې چې دا انفیکچوس ایجنټ نارملی موجود وي، هغه ځای کې چې کوم دی هغوی گروت کوي یا چې کوم دی نارملی خپل خوراک کوي که نه، نو هغه ځای ته مونږ وایو ریزروایر وایو. د پلیس ویر انفیکچوس ایجنټ نارملی پرزنټ بیفور انفیکټینګ ا نیو هیومن. نیو هیومن لا انفیکټ کړی نه وي، هغه مخکې نه چې کوم دی په یو انفیکټډ ځای کې موجود وي، هغې ته مونږ وایو، هغه ځای ته مونږ د هغه انفیکچوس ایجنټ څه وایو؟ ریزروایر وایو. دس کوډ بي انفیکټډ پرسن. اوس دا څه کېدای شي؟ انفیکټډ پرسن هم کېدای شي، انیمل هم کېدای شي، نان لیوینګ آبجیکټس هم کېدای شي، لکه ایر، واټر، فوډ، سایل. په دې ځایونو کې چې کوم دی بیکټیریا، وایرس، پنجای چې کوم دی دا څه دا موجود دي. صحیح شو. دا دوی دپاره څه دی؟ ریزروایر دی. مطلب ریزروایر مطلب چې د بیکټیریا، پنجای، وایرس دپاره چې کوم کور دی هغوی په کوم ځای کې اوسېږي، هغه ته موږ ریزروایر وایو. Human and animals serve as a reservoirs for infectious agent known as infected host. اوس چې human او animal as a reservoir استعمالېږي، هغې ته موږ سپیسیفیک نیم وایو infected host ورته وایو. صحیح شو. infected host مطلب چې دغه ځای کې به هغوی ډیزیز کاز کړی دی، چې کوم ځای کې ډیزیز کاز کړی دغه هلته هم اوسېږي که نه، چې اوسېږي دا هم infected host. صحیح شو. د هغې هم ریزروایر شو. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه ټایپس اف ریزروایر دي، نو وایي دا په کوم ځایونو کې به دا اوسېږي. نو ریزروایر چې کوم دی انیمل هیومن ریزروایر هم کېدای شي، په هیومن کې هم دا بیکټیریا، وایرس، پنجای دا اوسېدی شي، په انیمل کې هم اوسېدی شي. مطلب ډیزیز کاز کولی شي، کوم ځای کې ډیزیز کاز هلته به اوسېږي. نان لیوینګ ریزروایر یې هم شته، لکه ایر شو، واټر شو،
دا ټول شیزونه دا نان لیوینګ. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه هوسټ. هوسټ هغه ځای دی که نه کوم ځای ته چې د انفیکچوس ایجنټ را دننه شي یوازې کې ډیزیز کاز کوي هغې ته موږ هوسټ وایو. هوسټ ریفر ټو سسپټیبل پاپولیشن، هغه پاپولیشن کوم ځای کې چې ډیزیزز لګېدو خطرې څه شو نو هغې ته موږ سسپټیبل هوسټ وایو. سم پیپل آر مور پرون ټو انفیکشن، څه خلکو ته چې کوم دی انفیکشن ډېر زر لګي، لکه ماشومانو ته او بوډاګانو ته زر انفیکشن لګي ځکه هغوی ایمیون سیسټم دونه ښه نه وي. څه شو اوس د هغې فیکټرز دي نو کم دي ګوره، یو خو ایج شو، صحیح شو ما خبر وکړه چلډرن او اولډر ایج چې کوم دوی ته انفیکشن زر لګي. بل چې کوم دی که نه اوس کو چېرته لیک اف پریویس کنټیکټ وذ د ډیزیز، چې کوم مخکینی ډیزیز د باندې راغلی چې د هغې کنټیکټ لکه اوس په فسټ ټایم چې کله تا ته یو ډیزیز راځي که نه نو هغې ته ستا کنټیکټ نه شوی، د هغې ستا امیون سیسټم نه وي هغې دپاره تیار، صحیح ده، نو ډیزیز به ډېر لګي. یا امیون سپریسیو ایلنس وي، لکه چاته ایډز وي هغه چې کوم دی مقابل نشي کولی، یا چې کوم دی څوک خوراک صحیح نه کوي مال نیوټریشن نو ده ته هم چې کوم دی ډیزیز ډېر لګي. یا ډرګز دیټ پرسن مې بي کنزیومینګ، داسې ډرګز استعمالي کړي چې هغه امیون سیسټم چې کوم دی هغه سپریس کوي او ډیزیز به درته بیا ژر لګي. ټیک ده. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه موډ اف ټرانسمیشن دی، اوس دا ټرانسفر کېږي څنګه، د انفیکچوس ایجنټ چې د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کېږي که نه نو دا څنګه ټرانسفر کېږي. څه شو نو په هغې کې چې کوم دی موډ اف ټرانسمیشن اف ډیزیز از ا میکانیزم ان وچ ان انفیکچوس ایجنټ ټرانسپورټډ فرام ریزروار ټو د سسپټیبل هاوس، د ریزروار نه چې سسپټیبل هاوس ته ټرانسفر کېږي. څنګه ټرانسفر کېږي نو مین موډز اف ټرانسمیشن څو دي، یو دی ډایرکټ ټرانسمیشن دی، یو دی انډایرکټ ټرانسمیشن. ډایرکټ ټرانسمیشن دی ته وایي که نه چې د ډایرکټ چې کوم دی کنټیکټ نه یا چې کوم دی ډایرکټ ډراپلیټس ډایرکټ لاړ شي یا چې کوم دی دغه شان ډایرکټ کنټیکټ ورسره راشي که نه دې د وجې کې دا ډیزیز ټرانسفر شي ته موږ ډایرکټ ټرانسمیشن وایو. انډایرکټ داسې دی چې لکه اوس بل څوک راشي هغه د نه د انفیکچوس ایجنټ والي ویسي یو بل ته ټرانسفر کړي، دا انډایرکټ ټرانسمیشن. نو سپریډ اپ کمیونیکیبل ډیزیز چې کوم دی څنګه کېږي، دا ریزروار دی، صحیح شو ریزروار کوم ځای کې چې انفیکچوس ایجنټ اوسېږي او دا سسپټیبل هاوس دی کوم ځای کې چې ډیزیز کاز کېږي. نو ډایرکټ هم کېدی شي انډایرکټ هم کېدی شي، لکه څنګه ګورې ایر برن هم کېدی شي، ویکل هم کېدی شي، ویکټر هم کېدی شي، انیمیټ هم کېدی شي، انټرمیډیټ هاوس دا ټول کېدی شي. صحیح شو دا به اوس مونږ وایو. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه موډ اف ټرانسمیشن کې ورکړي دي که نه اولنې ډایرکټ ټرانسمیشن. نو ډایرکټ ټرانسمیشن ما وویل چې ډایرکټ باډي کنټیکټ سره چې کوم دی وشي یا چې کوم دی ډراپلیټس یا چې کوم دی مختلف قسمه طریقې کېږي یا به اوس مونږ وایو اټ انوالوز د سپریډ اف مایکروبز فرام پرسن ټو پرسن وایا باډي کنټیکټ سره چې کوم دی ټرانسفر شي، یا immediate transfer of the diseases agent by direct contact between infected and susceptible individual. چې کوم infected دی او susceptible individual د دوی باندې په منځ کې ډایرکټ کنټیکټ راشي او هغې ته وجې ټرانسفر شي نو دې ته موږ وایو ډایرکټ ټرانسمیشن ورته وایو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه موډ اف ټرانسمیشن کې ورکړي کوي دا څنګه لکه اوس ډایرکټ کنټیکټ څنګه کېږي. صحیح شو اولنی خو چې کوم دی ډایرکټ ټچ شي، صحیح شو ټچ یو کس سره ټچ شي او هغه ډیزیز ته د ټرانسفر، یا چې کوم دی چک ولګوي، صحیح شو بایټینګ دې د وجې هم ټرانسفر، یا چې کوم دی کیسینګ کوي دې د وجې هم چې کوم دی ټرانسفر کېږي ځکه ډایرکټ کنټیکټ وي، یا سیکچوال کنټیکټ وي، صحیح شو دې د وجې هم دا هم ډایرکټ کنټیکټ دي. نو دې د وجې چې کوم دی ټرانسفر کېږي. یا پروجیکشن مطلب چې سړی داسې ټوهې کوي یا چې کوم دی کپینګ کېږي دغه ټایم کې ډراپلیټس دي نو ډېر ډراپلیټ چې کوم دی کپینګ او سنیزینګ دوران کې دا چېرته 1 میټر ډسټنس پورې وي که نه نو دا ټرانسفر کېږي که نه دا خورېږي په دې هوا کې نو دغه د دننه کو دې د وجې دا هم ډایرکټ ټرانسمیشن دی. بیا د ایگزامپل کې ورکړي که نه ډایرکټ ټرانسمیشن کوم ډیزیز ټرانسفر کېږي نو هغې کې موږ سره راځي ایډز راځي، سپایلس راځي، دا سیکچوال ټرانسمیټډ ډیزیز، صحیح شو، اینډ کامن کولډ چې کوم دی فلو چې کوم دی دا چې کوم دی دا ټرانسفر کېږي ډایرکټ کنټیکټ په ذریعه باندې. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه موډ اف ټرانسمیشن کې ورکړي دي که نه ډراپلیټ ټرانسمیشن. ډراپلیټ مطلب که نه چې داسې سلایوا د میوکس دی او سړی داسې سنیزینګ کوي یا کپینګ کوي او هغې د وجې چې کوم دی ټرانسفر شي دا ډراپلیټ ټرانسمیشن. سمپل خبره. اگر وین مایکروبز ټریپ میوکس اینډ سلایوا مایکروبز په دې سلایوا او میوکس کې ټریپ شوي، صحیح شو چې کله ته کپینګ کوې نو بس هغه راوځي او سره هغې سره موجود دي. ریلیز فرام د ماوث نوز ایز ریزلټینګ سپیکینګ کپینګ اور سنیزینګ travel less than 1 meter to contact with the next house. بس بیا ورته ټرانسفر او دې کې کم ټرانسفر کېږي ډراپلیټ کې نو اکیوټ برانکیولایټس چې کوم دی چې کوم برانکیولز دي هغې کې چې کوم دی انفیکشن کاز کېږي، هغې کې انفلمیشن کاز کېږي، هغې ته موږ اکیوټ برانکیولایټس وایو. یا نمونیا چې کوم دی لنګز والا یو انفیکشن دی، صحیح شو، یا سیزنل انفلوینزا چې کوم موږ ته
یخنۍ والی څه شو دا چې کوم دی دا ډراپلیټ په ذریعه ټرانسفر کیږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی دی که نه انډایرکټ ټرانسمیشن. نو انډایرکټ ټرانسمیشن څنګه کیږي؟ دا 3 ټایپس کیدی شي. ایر برن مطلب د هوا په ذریعه ټرانسفر کیږي صحیح شو، نو دا انډایرکټ ټرانسمیشن دی. بل چې کوم دی که نه ویکل برن دی او یو ویکټر برن دی. دې دواړو کې فرق وپېژنه. ګوره کو چېرته ټرانسفر کولو والا سیز چې کوم دی که نه ټرانسفر کولو والا سیز هغه پرس که څه هغه نان لیوینګ و، لکه ملک په ذریعه ټرانسفر شو، واټر په ذریعه، یا چې کوم دی داسې د ایر په ذریعه، یا چې کوم دی بل څه داسې نان لیوینګ سیز و د هغې په ذریعه چې کوم دی د انفیکچوس ایجنټ په هغې کې موجود و، هغه بل کس ته ټرانسفر شو. دې ته موږ وایو ویکل برن صحیح شو. کو چېرته اوس یو لیوینګ ارګینزم رالی او هغه دا ټرانسفر کو، لکه څه ماسکیټوز شو یا فلایز شو، نو هغې ته بیا موږ وایو ویکټر برن به ورته وایو صحیح شو. دې دواړو کې دا فرق چې کوم دی دا ضروري دی. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که ورکړی انډایرکټ ټرانسمیشن کې ورکړی دی موږ سره ولنی دی ایر برن ټرانسمیشن. ایر برن ټرانسمیشن څنګه ویل د هوا په ذریعه. سمپل خبره ده چې سړی سپری وکړي یا چې کوم دی سپری په ذریعه چې کوم دی داسې په اسانه باندې ټرانسفر شي، بس مایکرو ارګانیزم ته ځای میلو شي او ټرانسفر شي. ټرانسمیشن of the microbial aerosols to susceptible portal of entry usually respiratory tract بس دننه شي او انفیکشن کوي. microbial aerosol مطلب سپری شانې شي. suspension of dust and droplet nuclei made up wholly in part of microorganism. نو په دې ایریسول چې کوم نه سپری شانې که نه نو دې کې دا مایکرو ارګانیزم موجود دي چې موجود دي، نو دا ټرانسفر کیږي او دا انفیکشن کاز کوي. may be suspended infective for a long period of time. نو دا چې کوم دی دا پکې موجود دی، ډېر ټایم دپاره موجود دی او دا ډېر ټایم دپاره، او چې دغه ځای باندې څوک تېرېږي یا چې کوم دی دغه ځای کې خلک چې کوم دی بریتینګ کوي دا ټرانسفر کیږي. بیا د ایگزامپل ایر برن ډیزیز ورکړی ټیوبرکلوسس موجود دی، ټي بي وایو، انفلوینزا او هیسټوپلازموسس. هیسټوپلازموسس چې کوم دی که نه دا هم یو ډیزیز دی صحیح شو. په دې کې چې کوم دی سړی ډېر زیات کمزوری کېږي. دا یو ایر برن ډیزیز دی، یو بیکټیریا ده. دا هغه چې کوم دی هغه چې کله ټرانسفر کېږي د ایر په ذریعه هغه ټرانسفر کېږي، نو ځکه یې پکې دا ډیزیز ورکړی صحیح شو. دې کې چې کوم دی سړی ډېر زیات کاپینګ کوي، ډېر زیات کمزوری شي، پکې بریتلیس سایم لنډه کېږي صحیح شو. نو هیسټوپلازموسس کې دا چل کېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه انډایرکټ ټرانسمیشن. انډایرکټ ټرانسمیشن کې چې کوم دی موږ سره ورکړی ویکل برن. ویکل برن ما تاسو ته ویل چې کوم نان لیوینګ سیزونه ټرانسفر کوي که نه، نو کنټیمینیټډ میټیریلز چې کوم سقا میټیریل کنټیمینیټ سقا آبجیکټس چې کوم ټرانسفر کوي هغې ته موږ فومایډس هم یاد بساتي. سب ایز چې کوم کنټیمینیټډ سیزونه دي کوم چې دا ټرانسمیشن کوي که نه هغې ته فومایډ وایي. ایز ا ویکل ایز ا ویکل کار کوي. نان لیوینګ آبجیکټ ویچ کمیونیکیبل ایجنټس آر ټرانسفر ټو ا سسپټیبل هاست، او دا دې په ذریعه ټرانسفر کیږي. د ایجنټ may or may not have multiplied develop on the vehicle. لکه په دې باندې په دې ویکل باندې دوی ملټیپلیکیشن او ډیولپمنټ نشي کولی، خو چې دا کله ټرانسفر شو اوس هلته بیا ملټیپلیکیشن کوي صحیح شو. ایگزامپل اف ویکل برن چې کوم دي که نه هغه ټوایز دي، لکه یو ټوای دی صحیح شو، هغه کنټیمینیټډ ده، هغې په ذریعه هینډ کرچیف شو، رومال چې ورته وایي، سویلډ کلاث شو چې کوم سقا کپړې شو، بیډنګ شو، فوډ یوټینسل شو، سرجیکل انسټرومنټ شو، دا اکثر چې کوم دی سقا وي دا چې کوم دی دا ټرانسفر کوي انفیکشن. نیکسټ موږ سره چې کوم دی انډایرکټ ټرانسمیشن کې ورکړي. السو کنسیډر ویکل آر چې کوم دی واټر او ملک او فوډ، دا چې کوم دی که نه دوی هم دا هم دغه دي، دا هم په ویکل کې راځي ځکه دا هم نان لیوینګ دي که نه دوی هم ټرانسفر کوي. لکه دې په ذریعه بیسیلري ډایسنټري مونږ ویلو که نه چې سیویر ډایریا پکې بلیډنګ پکې کېږي صحیح شو. کالرا هیزه چې کوم دی هیپاټایټس اے او هیپاټایټس ای دوی هم چې کوم دی څه کوي دوی هم ټرانسفر کوي. دا نان لیوینګ دي نو دا هم په دغه کې راځي صحیح شو، په ویکل کې راځي. اوس فیسز دی وومیټ دی کو چېرته واټر په ذریعه نو دا واټر دلته راځي، نو دا هم مسله جوړوي صحیح شو. یا چې کوم دی فوډ په ذریعه نو دوی نو دا ویکل کې راځي ټیک ده. نیکسټ موږ سره چې کوم دی انډایرکټ ټرانسمیشن کې ورکړي بایولوجیکل پروډکټ سچ ایز بلډ، سیرم، پلازما، ارګن، ټیشوز، دا هم په دغه کې راځي صحیح شو. ایگزامپل چې کوم هیپاټایټس بی او سی او ایچ آی وي ایډ چې کوم دی دا هم د دې بلډ او د سیرم پلازما د دې سیزونو په ذریعه چې کوم ټرانسفر کېږي نو دا هم په ویکل کې راځي ټیک ده. دا انډایرکټ ټرانسمیشنز دي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه انډایرکټ ټرانسمیشن کې ورکړي دي ویکټر برن. ویکټر برن مطلب چې یو لیوینګ ارګینزم چې کوم دی هغه دا ټرانسفر کړي. ډیزیز ټرانسفر بای لیوینګ ارګینزم، ماسکیټو شو، فلای شو، ټیک شو، ټیک مطلب هغه ولوکیشن انسیکټ شو هغه ټرانسفر کړي.
ترانسمیشن مې بي اوس دا څنګه کې یو میکینیکلی او یو بایولوژیکل. میکینیکل مطلب چې د زور په ذریعه چې کوم دی فزیکلی چې کوم دی یو انفیکشن ټرانسفر کی لکه اوس یو ماسکیټو د غراله د ماوت یو ماوت پارت چې کوم دی یو انفیکټ کنټامینیټډ وسې شو یا چې کوم دی فیټ کنټامینیټډ او هغه چې کوم دی ویولو د بل ته ټرانسفر کوي دې ته مونږ وایو چې میکینیکل وته. بایولوژیکل څه ته وایي کنه چې هغه پرس ک بلډ چې کوم دی دنه کو هغه کې خپل پیدام ته واغسته هغه کې چینجز راوستل چې شو نو هغه بیا بل د ټرانسفر هغه د انفیکشن وشو نو بیا موږ دغه ته موږ بایولوژیکل. انوالو ملټیپلیکیشن اینڈ ډیولپمنټل چینجز اف دی ایجنٹ ان ویکټر بیفور ټرانسمیشن نمخ کې پکې خپل چینجز راولي شي شو نو دې ته موږ بایولوژیکل سو وایو ټرانسمیشن وایي. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی کنه انډایرکټ ټرانسمیشن کې ورغلي دي میکینیکل ټرانسمیشن. میکینیکل ما ویل شي چې ملټیپلیکیشن اینڈ ډیولپمنٹ اف ډیزیز ایجنٹ ډز ناٹ یوزولی اکر ان د ویکټر دې کې نه کېږي صرف په خپو پسې پارس کې بیکټیریا خپو پسې ونخته یا چې کوم دی په دې خوله پسې ونخته او هغه چې کوم دی یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر شي دا میکینیکل ټرانسمیشن دی. او لیوینګ ارګانیزم فار ایگزامپل ارګانیزم کاز ډایسنټری فولیو او کالرا ټایفاید فیور دا چې کوم ارګانیزم کاز کوي کنه نو دوی چې چلو کې دا آیسولیټ شي سو کې آیسولیټ کې د انسیکټس نه کاکروچ شو هاوس فلای شي دوی په خپو پسې چې کوم دی خوله پسې ونخلي او دا چې کله بل ځای باندې کینی کنه هغه ځکه هغه ډیپازیټ په پورت د پاسه ډیپازیټ کی چې پورت د ډیپازیټ کې او بیا هیومن استعمالي کنه نو بس هغه ته چې کوم دي سکی ډیزیز کی. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی انډایرکټ بایولوژیکل ټرانسفارمیشن. نو بایولوژیکل څنګه د ملټیپلیکیشن او ډیولپمنٹ چې کوم دی په دې کې ډیولپمنٹ چینجز کی یو ډیزیز چې کوم دی یو ځای بل ځای ته ټرانسفر کیږي. بایولوژیکل ټرانسفارمیشن چې کوم دی موست امپورټنٹ دی میکینیکل ټرانسفارمیشن ځکه چې په دې کې چې کوم دی پبلک کمیونټي ډیر زیات حد پورې چې کوم دی دا انفیکټ کیږي. لکه اگزامپل چې کوم دی د ماسکیټو شو پلیز شو او ټیک شو لایز شو فلایز شو او دغه چې کوم دی ادر انسیکټ دوی چې کوم دی دوی پرس که بلډ د نوس کو او دا بلډ چې کوم دی دا بیا بل نیموس کو نو هغه ته چې کوم دی ټرانسفر کو نو دی دا قسم چینج چې کوم دی ټول بایولوژیکل ټرانسفارمیشن کې راځي. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی کنه ویکټر برن ډیزیز کې چې کوم دی ورکړي دي کنه ویکټر برن ډیزیز کې لکه دا چې کوم دی ماسکیټو دا بایولوژیکل لیسې شو به ماسکیټو والے چې کوم دی بایولوژیکل ویکټر او دا مچان چې کوم دوی چې کینی کنه دوی سو اپلایز میکر ډیزیز هپاټایټس ا ټایفاید امیبیک ډایسنټریز پولیو دا چې کوم دی دا ټرانسفر کوي دا میکینیکل ویکټرز دي. نیکسٹ موږ سره د انډایرکټ ټرانسمیشن کې چې کوم دی موږ سره ورکړي دي ماسکیټو آر ایکسټریملی امپورټنٹ ویکټر. ماسکیټو چې کوم دی ایکسټریملی امپورټنٹ د ماسکیټو نه بعد بیا ټیکس واړه انسیکټس شي. فار ایگزامپل دوی څنګه کوي دا چې کوم دی مختلف قسمه وایرس ټرانسفر کوي لکه یلو فیور چې کوم کیږي یا ډینګي فیور چې کیږي کنه نو دوی دا ټرانسفر کوي تقریبا ایز ویل ایز 200 other viruses دا ټرانسپورټ کوي څه شو لکه د also transmit ملیریا هم ټرانسپورټ کوي څه شو تقریبا یادې کنه وي 100 million people in the world each دا انفیکټ کیږي څه شو ان ټراپیکل ایریا کې او په دې کې چې کوم دی د ملیریا نه او په دې کې 1 million چې کوم دی هغه مري په کال کې نو لکه دا خو کافي تعداد دی ٹھیک ده. او بیا ورپسې ټیک دی نو ټیک another important biological vector دی transmitting Rocky Mountain spotted fever relapsing fever او لیمی ډیزیز. دا درې ونه چې کوم دی کنه دا بکټیریل انفیکشنز دي او دا چې کوم دی په دې دا روکی ماونټین سپاټډ فیور په دې کې چې کوم دی خطي د تبه راځي شو ریلیپسینګ فیور کې بار تبه راځي یو پیر ټمپریچر کم شي بیا سیوا شي بیا کم شي بیا سیوا شي دی او په دې لیمی ډیزیز کې دې چل کې کنه داسې سرکولر چې کوم دی ریډ ریشز چې کوم دی په باډیز باندې راځي چې شو لیمی ډیزیز دا یو بکټیریل انفیکشن دی نو دا څوک ټرانسفر کوي دا ټیکس چې کوم دی د دوی ټرانسفر. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی کنه نیکسٹ موږ سره د موډ اف ټرانسمیشن کې ورکړی دی ورټیکل ټرانسمیشن. ورټیکل ټرانسمیشن څه ته وایي کنه یاد به ساتي ډېر زیات امپورټنټ دی چې کله د پریګننټ مدر نه فیټس ته ټرانسمیټ کیږي یو وایرس یا چې کوم دی یو ډیزیز ته موږ وایو ورټیکل ټرانسمیشن. فار ایگزامپل کنجینیټل روبیلا چې کوم وایرس دی او کنجینیټل سیفایلس چې کوم لکه کوم وایرس کوم بیکټیریا دوی ټرانسفر کیږي دوی ډیزیز لګي په پیټس کې چې پیټس کې لګي دی ته موږ وایو څه ورټیکل ټرانسمیشن چې دا تاسو ته یادي. نیکسٹ موږ سره دی کنه داسې کم فیکټرز دي چې هغوی د کمیونیکیبل ډیزیز په دې پریویلنس کې په دې پرسنټیج کې چې کوم دی دا سیوا کوي لکه چې دا ډیر وشي نو یو خو چې کوم دی چې پاپولیشن گروتھ ډیر زیات سیوا شي نو دا به ډیر زیات کی کمیونیکیشن ډیر زیات کمیونیکیبل ډیزیز به سیوا کی.
چې کله غربت نو دا به ډېر سیوا کېږي. ګلوبل وارمنګ سره چې کوم دی زیات تر پیتوجن چې کوم دی ګروث ښه کوي صحیح شو نو دا به سیوا کېږي. اربن مایګریشن خلک چې کوم دی سیټیز ته ځي نو هلته چې کوم دی دا ډیزیز به سیوا وي. نیو پیتوجنس چې کوم دی راځي نو دا به اوس سیوا کېږي کمیونیکیبل ډیزیز سیوا کېږي صحیح شو. او چې کله انټرنیشنل ټریډز او ټریول دا ډېر زیات سیوا شي که نه نو بیا به مختلف قسمه انفیکچوس ډیزیز دا سیوا کېږي. لاس اف نیشنل بارډر لاز لکه لاس چې کوم دی هغه لږ کمزوري شي خلک په اسانه ځي راځي ملکونو ته او سیزونه میزونه په اسانه ټرانسفر کېږي نو بیا به دا انفیکچوس ډیزیز سیوا کېږي. او څه بکټیریا داسې که نه چې هغوی انټي خلاف چې کوم ډېر زیات ریزسټنټ شو کینې چې دا ریزسټنټ شو کینې بیا به انفیکشن څه کېږي دا به ډېر زیات کېږي صحیح ده. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی که نه کمیونیکیبل ډیزیزز کنټرول کول دي او د هغې پریونشن کول دي. نو اوس موږ اول پیژنو که نه چې پریونشن او کنټرول کې څه فرق دی. ګوره یاد به ساتې که نه فرض که یو کس دی او هغه ته ډیزیز نه دی شوی او هغه چې کوم طریقه کار کوي دې ته موږ وایو پریونشن. د هغه ډیزیز نه مخکې چې هغه کوم طریقه کار کوي ته موږ پریونشن. او کنټرول څه ته وایي چې یو کس دی هغه ته ډیزیز شوی دی خو اوس دا وایي چې دا ډیزیز د ټرانسفر نشي یا چې کوم دی دا په ځای ودرېږي نور ګروث چې کوم دی د مایکرو ارګانیزم نشي نور د ډیزیز سیوا نشي دې ته موږ وایو کنټرول. څه شي دا به یاد ساتي. نو پریونشن څه ته وایي refers to the measure that applied to prevent occurrence of disease چې ډیزیز ونشي صحیح شو. بیا کنټرول څه ته وایي refers to the measure that applied to prevent transmission چې ټرانسمیشن وشي after the disease has occurred. ډیزیز وشي خو چې ټرانسمیشن ونشي دې ته موږ کنټرول وایي. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی پریونشن اینډ کنټرول اف کمیونیکیبل ډیزیز کې ورکړي دي. The principle of control and prevention should be directed towards اوس داسې څه دي صحیح شو داسې څه دي کوم ځایونه پریونشن او په کنټرول کې رانیول دي. نو اولنۍ خبره خو د سورس به راونیسي. ریزروار هغه ځای کوم ځای کې چې انفیکچوس ایجنټ موجود دي صحیح شو نو هغه ځای به راونیسي په هغه ځای به اټیک وکړي هغه به ښه ټیک ټاک خراب کړي. بیا چې کوم ټرانسمیشن سایکل دی دا به انټرپټ هغې کې ولې انټرپشن کاز کې صحیح شو دا به پریونټ کېږي دا په دې ځایونو کنټرول کېږي. او چې کوم سسپټیبل هاست دی د هغې پروټیکشن وکړه نو څه به شي نو د دې پریونشن او کنټرول کمیونیکیبل ډیزیز څه شي هغه به وشي. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی که نه بریک اف د چین اف انفیکشن. اوس دا چین اف انفیکشن چې کوم دی دا بریک کول دي که دا ته په یو ځای کې هم بریک کړي نو دا ډیزیز بیا نه ټرانسفر کېږي. اولنۍ خو موږ سره ریزروار په کوم ځای کې بریک کولی شي. تو څنګه بریک کولی شي پرسنل هایجین آیسولیشن وکړه کورنټاین یې وکړه سروایلنس یې کوه ټریټمنټ یې کوه نو دې په ذریعه چې کوم دی دا ریزروار چې کوم دی دا د دې دا چین بریک کېږي. اوس کو ته وایي چې نه دغه ځای کې نه بریک شو نو بیا به ویکل کې بوله بریک کېږي. مینز اف پرسنل هایجین مطلب چې هایجین خیال ساتي نو بکټیریا بیا ګروث صحیح نه کوي صحیح چې نه کوي نو بس بیا به انوایرمنټل سینیټیشن لکه ایر واټر فوډ ویسټ انسیکټس دا ټول هر څه چې کوم دا کنټرول ساتل صحیح شو. دې کې انفیکشن خطر زیات تر چې لکه دا ټرانسفر شي نو دا چین بریک کول دي. او بیا سسپټیبل پرسن لکه کوم کس ته چې ډیزیز لګي که نه نو هغه چې کوم دی هغه خیال ساتل دي. پرسنل هایجین دی ایمیونایزیشن ته کول دي پروپایلیکسس ته کول دي. پروپایلیکسس ایمیونایزیشن مطلب ویکسین ورکول دي. ویکسین چې کوم دی ډیزیز نه مخکې ورکوي پروپایلیکسس هم د ډیزیز نه مخکې ورکوي. خو ویکسین موږ سره چې کوم دی ډېر ټایمه پورې کار کوي او دا ویکسین بدل شي دی او په پروپایلیکسس کې موږ ډرګز ورکوي خاص قسم میډیسن موږ ورکوو د هغې په ذریعه موږ پریونټ کوو ټیک ده. دې دواړو کې فرق دا دی. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی وایي که نه پریونشن اینډ کنټرول کې خبره کوي چې میجرز اف ټارګیټینګ ریزروار اف انفیکشن چې کوم ځای کې دا انفیکچوس پارټیکل موجود دی هغې ته موږ ریزروار وایو. اوس دغه ځای ټارګیټ کول دي. د پریونشن اینډ کنټرول میجر انډرټیکن ډیپینډ آن ټایپ اف ریزروار. ټایپ اف ریزروار باندې ډیپینډ کوي صحیح شو. یو هیومن ریزروار د لپاره به ځان له طریقه کار کوي انیمل لپاره ځان له او د نان لیوینګ دپاره به ځان له طریقه کار کوي. نیکسٹ موږ سره د میجر اف ټارګیټینګ ریزروار. اوس په دې کې چې کوم دی دا موږ سره خبره کوي که نه آیډنټیفای اینډ ټریټینګ کیس از ارلی ایز پاسبل چې څومره زر کېدی شي هغونه مخکې چې کوم دی ته هغه کیس سالو کړه. اوس دا دیر آر ټو ویز آیډنټیفای انفیکټ انډیویجول. دوه ویز دي چې ته یو انفیکټ انډیویجول دا سکرینینګ یې وکړه صحیح شو لکه بلډ سکرینینګ چې سړی کوي که نه هغې نه د انفیکشن پته لګي. بیا چې کوم ډایګنوزز یې وکړه ټریټمنټ اف پیشنټ پریزنټینګ وذ د کلینیکل ساین او سیمټم اف ډیزیز. د ډیزیز خپل ساین سیمټمز دي نو هغه کتل دي د هغې په ذریعه موږ ته پته لګېدی شي د انفیکټډ انډیویجول. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی ورکړي دي که نه آیسولیشن ورکړي. آیسولیشن مطلب دا که نه چې یو کس دی هغه ته ډیزیز وشو نو هغه چې کوم دی هغه ځان لکه چې
چې څو پورې هغه ټیک شي هغه چې کوم دی هغه ډیزیز هغه سټیج ته ورسي چې هغه نشي ټرانسفر کیدی بل ته یا چې کوم دی مکمل ښه شي که نه نو دغه ټایم دپاره چې کوم دی ټایم اف پیریډ دومره ټایم دپاره چې کوم دی دا ځان له کول دي ته موږ وایي آیسولیشن ورته وایي آیسولیشن سپریشن اف د پیریډ اف کمیونیکیبلیټي of infected person animals other to prevent direct indirect transmission of communicable disease susceptible پر چې ټرانسفر نشي صحیح شو دې دپاره ایسولیټ کړي اوس دا خبره کوي it is not indicated for every infection are you infection چې کوم دی داسې نه are you infection دپاره ایسولیشن نه دی ضروري but it is important to isolate people severe or easily transmitted disease چې کمی که نه نو هغوی ته چې کوم دی هغوی دپاره دا ضروري the isolation period lasts until the risk of transmission from the infected person are reduced یا stop یا ختم شي هغه یا چې کوم دی سټاپ شي مطلب یا کم شي نو دا چې کوم دی دې ته موږ وایي ایسولیشن دې دپاره کوو بل دی کوارنټاین اوس یو کس دی که نه هیلدي پرسن دی او هغه چې کوم دی یو داسې ډیزیز سره ور مخامخ شو نو چې هغه کې چې کوم دی ډیزیز الګ خصوصیات راښکاري چې دا مونږ چې کوم دی دغه کو بیل کو مونږ به چې کله به کرونا ته یو کس ورمخې ته شو که نه نو هغه به یې څه کوو هغه ته به ویل چې ته 14 ډیز دپاره چې کوم دی چا سره مه ملاوېږي نو که چېرته په ده کې ډیزیز شوی نو 14 ډیز نه بعد چې کوم دی انکوبیشن پیریډ دی د کرونا والا صحیح شو نو که چېرته پکې یو به نو هغه کې به ډیزیز ښکاره شو که چېرته نه به نو بس بیا به واپس راوتو بس ټیک شي صحیح شو دې ته موږ وایو کوارنټاین صحیح شو کوارنټاین از a limitation of freedom of movement of a healthy person animals exposed to communicable disease چې communicable disease ته expose شوی دی نو هغه به ځان لشي ډیزیز پکې لا شته نه پاتې نه لګي صحیح شو که نه فار ایټ لیست د لانګیسټ انکوبیشن پیریډ اف ډیزیز هغه ډیزیز د هر یو ډیزیز خپل انکوبیشن پیریډ دی چې هغه پکې ځان ښکاره کوي صحیح شو نو هغې پورې به چې کوم دی هغه ځان له اوسېږي نو چې ځان له اوسېږي نو چې پته یې ولګي چې شته کو نشته نو هغې نه بعد به بیا دا راوځي نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ورکړی دی نوټیفیکیشن اینډ رپورټینګ چې کله هم داسې کمیونیکیبل ډیزیز یا چې کوم داسې انفیکچوس ایجنټ راشي که نه د هغې د مخې سره نیر چې کوم هیلث سنټر یا چې کوم دی هیلث آفیس وي نو هغې ته رپورټ ورکول دي صحیح شو نو چې رپورټ ورته ورکړي نو د دې په ذریعه چې کوم دی بیا نیشنل چې کوم خود د هغې چې کوم دی خپل اصول دی چا پیش کړي نیشنل سروایلنس ګایډ لاینز دي صحیح شو هغه د هغې مطابق نو بیا ګورنمنټ چې کوم د هغې خلاف چې کوم دی خپل قدم اخلي چې اوس د دې لپاره څه کول دي ویکسین کول دي څه کول دي نو هغې ډیزیز د پریونشن د کنټرول لپاره نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ورکړي دي میجر ټارګیټینګ د ریزروایر انفیکشن انیمل ریزروایر دی انیمل ریزروایر اوس لکه انیملز دي که نه اوس ډیزیز ته ګوري که چېرته یو ډیزیز د انیمل نه خورېږي او هغه ډیزیز ډېر زیات نقصان کوي وایي ته ټول هغه انیمل ایسته مړه کړي او که نه ګزاره کوي نو بس بیا هغه انیمل چې کوم دی ایسولیټ کړي او هغه چې کوم دی چې ټیک شي نو بس بیا واپس نو وین انفیکټډ انیمل اور ریزروایر انوالوډ ان د ټرانسمیشن اف کمیونیکیبل ډیزیز ډفرنٹ میجر ولکه صحیح شو ډفرنٹ میجر څنګه کوي د ټایپ اف ایکشن ډیپینډ ان د انیمل ریزروایر لکه د کوم ځای نه سټارټ کېږي د ټریټمنټ نه والا اول خو د ټریټمنټ کوي که چېرته ټریټمنټ ونه شو بس بیا یې ختم کړي صحیح شو د انفیکټډ انیمل ډیپینډینګ ان د یوزفولنس اف انیمل اینڈ اویلیبلیټي اف ټریټمنټ که چېرته انیمل یوزفول دومره نه کوي چې مړ کړي بس ختم یې کړي که چېرته ټریټمنټ موجود وي نو بس بیا چې کوم دی نه وژني بس بیا ورته ټریټمنټ کوي نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی دی که نه میجر ټارګیټ موډ اف ټرانسمیشن کې ورکړي دي چې د میجر دیٹ کین بی اپلای ټو انټرپټ ټرانسمیشن انفیکچوس ایجنټ واټر فوډ ویکلز بای ویکټرز انکلوډس اوس داسې کوم چې کوم دي موډ اف ټرانسمیشن دي ویکټر کنټرول کول دي صحیح شو لکه فلایز او ماسکیټو دا کنټرول کول دي سیف واټر سپلای کول دي صحیح شو چې اوبه صفایي فوډ هایجین چې کوم دی فوډ خیال ساتل دي سکرینینګ اف بلډ بیفور ټرانسفیوژن چې بلډ چې کله ته ټرانسفر کېږي هغې سکرینینګ کول دي صحیح شي دې کې څه انفیکچوس ایجنټ خو نشته نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی سیف واټر سپلای سیف واټر سپلای ضروري دی صحیح شو ځکه چې ډېر زیات ډیزیز انفیکچوس ایجنټ چې کوم دی هغه د واټر په ذریعه څه کېږي هغه ټرانسفر کېږي میجر ټو پریوینټ ټرانسمیشن اف انفیکشن ډیو ټو کنټمینیټډ واټر انکلوډز بویلینګ واټر بویل کول دي په هغې کې داسې کیمیکل واچوه کلورین چې هغه انفیکچوس ایجنټ هغه ختموي صحیح شو او یوز اف فزیکل ایجنټ لکه فلټرنګ واټر تھرو بوکس سینډ نه چې کوم دی پاس کړي نو واټر چې کوم سیزونه پکې هغه ټول فلټر شي pouring it through several layers of the fine cloth چې کوم دی هغه راول هغې نه واټر پاس کړي نو چې کوم غړ سیزونه دي کوم انفیکچوس ایجنټ هغه پکې شي هغه پکې پاتې شي prevent fecal contamination of water protecting water source proper use of latrine چې کوم دی که نه چې دا کنټمینیټډ واټر چې کوم دی دا د پاکو اوبو سره چې کوم دی دا میلاو نشي او دا مسلې جوړوي ټیک شو
خیال ساتل دي. نیکسټ موږ سره دی فوډ هایجین. فوډ چې کوم دی د فوډ خیال ساتل دي چې د وجه چې کوم دی زیاتر انفیکشن ډیزیز دا ټرانسفر کیږي، لکه واشنګ را چې کوم را ویجیټیبلز فوډ دی هغه صفا کول دي شو، او چې کوم کور کې کوم یوټنسل دی مطلب لوښي دی کوکینګ والا چې خلک خوراک کوي پکې او ډرینک پکې کوي شو هغه صفا ساتل دي. بوایلینګ ملک چې کوم بوایل کول دي، کوکینګ میټ صحیح پخول دي، ادر فوډ آیټمز تر اسانه خبرې شو. او فیکل کنټامینیشن چې کوم دی کنه چې کوم فیسز دی دا غیر وای چې کوم کنټامینیشن کی نو کله چې لیټرین سړی استعمال کی کنه چې کله واشروم ته تللی نو بیا هینډ واشینګ چې کوم دی ټیک کول دي ځکه چې دینه انفیکشن خوري. نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی دی ویکټر کنټرول کې. نو ویکټر به څنګه کنټرول کړي؟ نو ویکټر په اسانه کنټرول کیږي. دا چې کوم بریډینګ یې لکه اوس ماسکیټوز دا غي بریډینګ د پر سپری چې کوم دی مختلف قسم سپریګانی دي چې کوم مختلف قسمه سيزونه ملاويږي هغه تو کوه او د ویکټر پر خدمي. پراپر ډیسپوزل اف د پیسز ادر ویست لکه چې کوم ویست کوم پیسز دي دا غي صحیح ډیسپوزل کول دي، لکه داسې ځای کې نه چې آزاد ځای کې به نه ورځي صحیح شو، ځکه دا دی بیا د ټولر سره دي. اراډیکیشن اف د بریډینګ سایت اوس کوم ځایونو کې چې دا د کېږي د گروث کې کوم ځای کې چې دوی دا بریډینګ کې خپل نور بچی راوړي دا ماسکیټوز او پلایز دا غوښنه ولا ختمول دي شو. بیا د ډیس انفیسټیشن اوس داسې قسم بوټي چې کوم دا واړو بوټي دي شو. ډیس انفیسټیشن کوم لیوینګ ارګانیزم دی لکه کوم چې دا ماسکیټوز دی فلایز دی دا ټول ختمول چې کوم دی دا داسې چې دا په ډیس انفیسټیشن کې راځي. واړه بوټي چې کوم دی او دا انیمل چې کوم دی لکه ماسکیټوز فلایز دې لپاره مونږ چې کوم دی سپری کوم مختلف قسم سوي د ډیس انفیسټیشن وي. او ډیس انفیکشن څه ته وایي چې کوم مایکرو ارګانیزم دی هغه ختمول صحیح شو، دې ته مونږ ډیس انفیکشن وایي. دې دوه کې فرق دی. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی ویکټر کنټرول. ویکټر کنټرول کې چې کوم دی کنه موږ سره ولې ډیس انفیسټیشن مطلب دا کوم لیوینګ ارګانیزم چې کوم دی کنه دا فلای شو ماسکیټو شو روډنټ شو ارتروپودز دا وړ چې کوم ارتروپودز دي ټول ختمول چې کوم دا پس کې د په ډیس انفیسټیشن کې راځي. پروسیجر اف ډیسټروینګ اور ریمووینګ سمال انیمل fests particularly arthropods or rodent present on the person person باندې په خلق باندې چې کوم سپګي کیږي او دا منګوړو دا ټول شیزونه کلاتینګ په جامو کې می انوایرنمنت کې می انډیویډوال ډومېسټک انیملز په دې ټولو کې دا موجود دي. ډیسانفیکشن is usually achieved by using chemical physical agents spraying insecticides to destroying mosquitoes and removing lice from the bodies and clothing. lice مطلب سپګي صحیح شو، سپګي خلکو کېږي نو بس دا بیا مسلې جوړېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ډیسانفیکشن سي چې کوم مایکرو ارګانیزم د هغې ختمول صحیح شو. نو از a procedure of killing most but not all infectious agent outside of the body of the host. دې ته موږ ډیسانفیکشن وایي. بیا دې موږ سره ټایپس اف ډیسانفیکشن څه دي ګورم. یو مایکرو ارګانیزم داسې وي که نه چې لکه فرض کړئ یو پیشنټ دی هغه په هسپتال کې پروت دی او هغه کم ډسچارج کوي کم اومیټینګ کوي کم یورین کم سیزونه کوي که نه هغه ټایم کې چې کوم دی کوم مایکرو ارګانیزم راځي او هغه ټایم کې د هغه خیال ساتل د هغه مایکرو ارګانیزم مکمل ختمول که نه چې کوم ټایم کې ډیزیز ورته یي صحیح شو. نو دغه ټایم کې چې کوم ډیسانفیکشن مونږ کوو دې ته مونږ وایي کنکرنټ ډیسانفیکشن صحیح شو. مایکرو ارګانیزم آر ډسټروی ایز سون ایز دے ریلیز فرام د باډي څنګه ریلیز کېږي هغه ټایم کې مونږ چې کوم دی هغه مړه کوو صحیح شو. اټ از ا ټیکنیک اپلایډ ټو ا بیډ سایډ مطلب پیشنټ دی او بیډ سایډ چې دغه ټایم کې چې دوران النس دغه دوران کې چې کوم دی د دې صفایي کول کنسیسټ اف ډیسانفیکشن اف د یورین پیسز وومیټینګ کلاتس سپوټم دې ټول چیزونه کې دا انفیکشس ایجنټ موجود دي دغه ټایم کې دا ختمول دي موږ کنکرنټ ډیسانفیکشن. ټرمینل هغې ته وایي که نه چې یو کس دی هغه ټیک شو یا چې کوم دی یو کس دی هغه ډیت وشو د هغې نه بعد چې دا کوم مونږ ډیسانفیکشن کوو د هغه بیډ والا کوو د هغه روم والا کوو دې ته مونږ وایي ټرمینل ډیسانفیکشن. اټ از ډن ایٹ ډیټرمینیشن اف د النس اف د after patient has been removed by death or recovery. For example, sterilization of the bed مونږ کوو چې روم of the patient مونږ کوو دې ته مونږ وایي ټرمینل ډیسانفیکشن. نیکسټ موږ سره د ټایپس اف ډیسانفیکشن کې ورګړی دی پروپایلیکټیک ډیسانفیکشن. پروپایلیکټیک دې ته وایي که نه چې مونږ د ډیزیزز نه مخکې ولې داسې ډرګز ورکو داسې میډیسن ورکو چې هغه د هغه انفیکشن بچ کړي صحیح شو. لکه اټ از ډیو ټو بیفور اټ از ډن بیفور سټارټ اف د ډیزیز لا سټارټ شوی لکه مونږ مخکې نه پاسچرایزیشن مونږ ملک پخو که نه څه لپاره چې بیکټیریا وایرس دی پکې هغه ټول ختم شي. کلورینیشن اف د واټر مونږ مخکې نه کوو صحیح شو چې ډیزیز ونشي دې ته مونږ پروپایلیکټیک ډیسانفیکشن وایي صحیح شو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه
سیکشن کې موږ سره ورکړي ډس انفیکټنټس. اوس دا هغه څیزونه کوم چې موږ دې لپاره استعمالو چې د انفیکچوس پارټیکل مړه کړي ختم کړي هغې ته موږ څه وایو ډس انفیکټنټس وایو. صحیح شو. اور کیمیکل یوز فار د ډسټرکشن اف مایکرو ارګانیزم ایجنټ اوس دا کم دي نیچرلی استعمالیږي سن لایټ او ایر چې کوم دی دا نیچرلی استعمالیږي. یو وي چې کوم ریډیشن دی دا د مایکرو ارګانیزم څه کوي دا انیکټیویټ کوي او وژني. دا نیچرل ایجنټ دی. اوس آرټیفیشل مونږ تیار کړي دي. آرټیفیشل کم دي نو آرټیفیشل کې یو فزیکل راځي یو کیمیکل راځي. نو فزیکلی مونږ څه چل کوو سره برننګ کوو یا چې کوم دی هاټ ایر یا بوایلنګ یا اټوکلیوینګ. اټوکلیوینګ مطلب چې بړاس دی ونیسو. صحیح شو. نو هغې د وجې چې کوم مایکرو ارګانیزم ټول مړه شي ریډیشن نو ختم شي دا اټوکلیو مشین دی. صحیح شو. نو دا شي صفا شي او سیس صفا شي. او کیمیکل ایجنټ لکه پینول استعمال کو الکوهل په ولګو فارمالډیهایډ په ولګو انسیکټیسایډ په ولګو او ډیوډورنټ په ولګو. صحیح شو. دوی چې کوم دی دا انفیکچوس ایجنټس کې دا مړه کې ټول ختمي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی سټیریلایزیشن دی. سټیریلایزیشن یو داسې ټیکنیک دی که نه چې په دې په ذریعه چې کوم دی موږ ډېر زیات هیټ ولې ورکوو. ډېر زیات هیټ په ذریعه چې کوم دی داسې ګیس ته پاس کړو داسې کیمیکل ټریټمنټ ولې وکړو که نه چې هغه ټول مایکرو ارګانیزم څه شي هغه مړه شي. ډس انفیکشن کې داسې چل کېدو که نه چې ټول مایکرو ارګانیزم نه مړه کېدل هغه موږ نارمل لایف کې چې کوم دی کولی شو. خو سټیریلایزیشن د پر ډېر زیات هیټ پکار و ټول مایکرو ارګانیزم دې کې مړه. صحیح شو. نو سټیریلایزیشن څه ته وایي ډسټرکشن اف آل فارم اف مایکرو ارګانیزم فزیکل هیټ ایریډیشن. یو ریډیشن یو ایریډیشن. ریډیشن هغې ته وایي چې کله ویوز چې کوم دی د یو ځای نه راځي لکه لایټ ویو دی هغه راوځي دا ریډیشن دی د یو ځای نه یو انرژي دی. صحیح شو که نه. او ایریډیشن دې ته وایي که نه چې کله یو څیز ته مخامخ ریډیشن ته کېدې او هغې نه ته ریډیشن پاس کړې او د هغې په ذریعه ته یو مایکرو ارګانیزم مړ کړي ته موږ وایو ایریډیشن. ګیس او کیمیکل ټریټمنټ موږ په سټیریلایزیشن کې ټول دا ټیکنیک کوو. اوس وایي که نه د ډفرنس بټوین ډسانفیکشن او سټیریلایزیشن از دیټ ډسانفیکشن کیل موسټ. ډسانفیکشن چې کوم دی هغه ډسانفیکټنټس چې کوم دي که نه هغه زیاتر کیلینګ کوي خو ټول مایکرو ارګانیزم نه کیل کوي. صحیح شو. ډسانفیکشن چې کوم دی کین بي ډن یوزینګ الکوهل کلورین آیوډین او هیټینګ ډومیسټک لیول باندې موږ دا کارونه کوو دا ډسانفیکشن. خو سټیریلایزیشن چې کوم کېږي که نه یوز ایکسټریم هیټ دې لپاره پکار وي ریډیشن پکار وي سټرانګ کیمیکل لکه های کنسنټریشن کلورین دې لپاره پکار دی چې ټول مایکرو ارګانیزم څه شي هغه ختم شي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ویریس ټارګیټینګ سسپټیبل هاسټ. اوس susceptible host may be protective one of the part. susceptible host موږ پروټیکټ کولی څنګه سپیسیفیک میجر دا دی چې ایمیونایزیشن ویکسین ولې وکړو کیمو پروفایلیکسس ولې وکړو. ایمیونایزیشن ویکسین هم چې کوم دی ویکسین کولی ویکسین بدل شي د ډرګ او میډیسن بدل شي دی. کو چېرته ولې ته د ډیزیز نه مخکې چې کوم دی ویکسین ورکې نو دې ته موږ ویکسینیشن او کو چېرته ته ولې ډرګ د میډیسن ورکې د ډیزیز نه مخکې چې پریوینټ شي او لږ ساعت دپاره نو دې ته موږ کیمو پروفایلیکسس ورته وایو. صحیح شو که نه. دا به یاد ساتي دې دواړو کې فرق دی. نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی ویکسینیشن موږ مخکې ویلی صحیح شو چې ریپلس ټو ایډمنسټریشن اف د ویکسین انکریز د ریزسټنس اف د سسپټیبل هاسټ اگینسټ سپیسیفیک ویکسین پریونټیبل انفیکشن. د یو خاص ډیزیز خلاف ولې موږ خلک ویکسین ورکوي لکه موږ د میزلز لپاره ویکسین ورکړی. صحیح شو. او پروټیکټ د چایلډ فرام د میزل انفیکشن یا بي سی جي ویکسین موږ ورکړو څه لپاره ټیوبرکلوسس لپاره ټي بي د بچ کولو لپاره ماشومانو ته ورکوي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ټایپس اف امیونټي د امیونټي چې موږ ویلو چې امیونټي موږ اډاپټیو امیونټي د انیټ بای برث ته. صحیح شو. او دا اډاپټیو چې کوم ده که نه دا لایف ټایم کې راځي. اوس دې کې نیچرل هم ده آرټیفیشل هم ده. کو چېرته ورته دا د مور نه میلاو شو هغې ته پیسې ووایي او کو چېرته ورته انفیکشن ورته وشو د هغې د وجې ورته امیونټي میلاو شو نو ایکټیو وي. آرټیفیشل موږ څنګه کو چېرته ورته موږ ډایرکټ انټي باډي ټرانسفر کړه دا پیسې کو چېرته ویکسین هم ورته وکړو دا ایکټیو ده. صحیح شو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه کیمو پروفایلیکسس دی. کیمو پروفایلیکسس چې کوم ماته څه چې کوم میډیسن ورکړي د ډیزیز نه مخکې که نه یو ډرګز ورکړي هغې ته چې کوم دی کیمو پروفایلیکسس وایي چې ډیزیز ورته ونه شي د پریونشن دپاره صرف ریفرز ټو د ډرګز ګیون ټو د ایکسپوز سسپټیبل هاسټ ټو پریونټ دیم فرام ډیولپینګ ان انفیکشن. فار ایگزامپل انډیویجول فرام د نان ملیریل ایریا یو کس دی هغه داسې ځای کې اوسېږي چې هلته ملیریا نشته ډېر ځای ته لاړ چې هلته ملیریا ډېره ده نو هغه به داسې ډرګز وخوري کو چېرته ملیریا والا ماشي ومچېږي که نه نو دلته بیا ملیریا نه کېږي. سمپل خبره. going to malaria endemic area can take a prophylactic drugs to prevent them developing diseases and become infected with malaria and parasite. سمپل خبره دا مو وکړه. ټیک ده. بیا د سسپټیبل هاسټ دی. صحیح شو. سسپټیبل هاسټ چې کوم دی هغه هاسټ دی په کوم ځای کې چې ډیزیز لګي. صحیح شو. د هغې دپاره د هغې بچ کولو لپاره نان سپیسیفیک میجر څه شی دي. نان سپیسیفیک دا دي که نه چې هیلدي لایف سټایل ساتل دي پراپر نیوټریشن اخیستل دي. صحیح شو. فزیکل اکټیویټي کول دي او چې کوم ریزروایر دی که نه انفیکچوس ایجنټ چې کوم ځای کې اوسېږي هغې ایکسپوجر نه ځان ساتل دي. صحیح شو. هیلدي ایجوکیشن اخیستل دي سروایلنس او کنټرول کول ټریټمنټ کول دي او کنټرول کول دي. صحیح شو. چې لکه په هر یو څیز باندې نظر ساتل. سروایلنس مطلب په هر یو څیز باندې نظر ساتل دي. صحیح شو.
نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړی دی نان سپیسیفیک میجر کې ورکړی لیمیټینګ ایکسپوجر ټو د ریزروار اف انفیکشن. نو څنګه به کې نو هغې دپاره یوز اف انسیکټیسایډ ټریټ نیټس استعمالوي د شپې چې کوم دی جالي استعمالول دي شو انسیکټ ریپیلنټ استعمالوي چې انسیکټ ولې نه راځي داسې پروټیکټیو کلاثینګ اچول دي چې هغې کې چې کوم دی دا څیزونه نه رادننه کېږي او مسلې نه جوړې ډیزیز څه شي هغه کنټرول شي. چې کله دا زیات تر سیکچوال ټرانسمیټډ انفیکشن چې کوم ټرانسفر کېږي که نه ایچ آی وي والا دا سیکچوال کنټیکټ د وجې نو دې دپاره څه کول دې دپاره کنډم استعمالول شي. کنډم استعمال شو نو بیا چې کوم دی دا شیزونه نه ټرانسفر کېږي. بل چې کوم دی کیپینګ پرسنل هایجین نو د ځان خیال ساتل چې د ځان خیال ډېر ساتي نو انفیکشن به درته دومره نه کېږي او ګنده شیزونه نه ځان ساتل دي څه شو. دا موږ سره ننني والا ټاپک